امنیتی ځواکونه دې پروژې مبارکه میاشت کې تر بل هر وخت امنیت ته جدي پاملرنه وکړي. یادې سپارښتنې د کندهار والي محترمه جمله صاحب د کندهار امنیتي مسؤلینو او مجاهدینو ته کړي. امنیتي مسؤلینو او امنیتي ځواکونو ته پروژې مبارکه میاشت کې د امنیت د لا ټینګښت سپارښتنه سوې. کندهار والي محترمه جمله صاحب د کندهار امنیت قمندان مولوي سمیع الله حزب الله د امنیت امیر ملا محمد ولی شاغا د ټولو حوزو امیرینو ولسوالانو د ولسوالیو امنیت قمندانانو او نور نظامی مسؤلینو ته جدي هدایت کړي تر څو پروژه مبارکه میاشت کې د امنیت د لا ټینګښت په مخه شپه او ورځ متوجه وسي. محترمه جمله صاحب د غراز د چیک پواینټونو ګزمو او پیرو په مسلسل ډول کولو او منظموالي په برخه کې هم یادو مسؤلینو ته جدي سپارښتنه کړې. کندهار والي د ولس د امنیت خوندیتوب د ټولو مسؤلینو او مجاهدینو مسؤلیت وباله او ټولو هیوادوالو ته ژمنه ورکوي چې شپه او ورځ به د ولس د هوساینې لپاره هڅې او کوششونه کوي.